یو نیم کال کې په افغانستان کې جنگ پای ته رسیدلی، دا هیواد په پښو درېږي، امن او ثبات کې راغلی، مګر لا هم په رسمیت نه ده منل شوی. له دې نه مخکې یو حاکمیت دلته اوسي، هېڅ شی هم خپل نه و، مکمل بیګانه، مکمل د رشوت او غصب او چورو تالان یو داستان یې درلود. هغه رسمي و، نړیوالو منلی، ولې چې یو داسې نظام منځته راځي چې هغه رشوت نشته پکې، فساد نشته پکې، امن یې ټینګ کړی ده، یو ډېر خطرناک حالت نه هېواد ژغورلی ده، دا نظام لا تر اوسه په رسمیت نه دی پېژندل شوی. ستونزه دا ده متاسفانه چې د نړۍ قدرتونه زموږ سره لا هم هغه ستراتیژیک او اصولي تفاهم ته نه دي رسېدلي، لا هم موږ ته مشکلات ایجادوي.